السلام عليكم مرګرو راغلیو دی پیزا هټ ته او اچانه کو نه مزره وشو موسم در خسته و او نو بس وایت پسې مو وار وړه د وایت نو نو بس زای ما میتاب دے میتاب وای چې کنه پیزا ته میړه شوی مرو ساتې بودی زما بس جاوید سره السلام علیکم کوم دی نو ولې اورم دوستانو ته بس جاوید وای چې نو سې شکار نو چې ورته بولوک شو ان ویزا وګ یو کړو نو بس نو یم ته وای بس شاه خبره ده بس شکار بو وای شکار به پسی ولګیو مطلب هاو به کیو غنه پیزا وګ یو کړو پیزا هټ کې بده ټیم نوستیو او بارونم خسته شروع خا سیلې ملې پکډې روا او بارو ته حبيبي غاو ته شېما لکه پارک اپال ډېر مزه کا شور شروع بابا کوم شمون مزمون ته ډېر یو اوس بارونم روسي او پارک ډېر زبردست ګرم دی پارک بده وشي ها او شو پستا خال بګی او او سوک سوک میس کوي نو بس وایت پکې میس کوو تا مو نه نه وایت کوم جوګه ته هو نه وایت پکې بس لو مو کوته کور کې مو څو جام کوټ لیپور خو یا باندې یا خو ټلیفون یې باندې نو جام مو جامولو کوته ها چې وایي نو نو ما جامولو کوته مې هر ډول ونه مطلب مو جام ټلیفون مو ولو به ګیلا کوي کنه چې به دې نه تلما ټلیفون ته به دې ویډیو کړې دی ام چې هغه ټلیفون چې خپل مطلب دی پوره کولو کی دا غاسې باندې کی چې سړي ابي آي نه نه خبرې صحیح او بس نور به دا مت به خبرې وکړو نو بس زه یم چې دا چې کی خبرې وکړي دا لکه وایي پسې دا صحیح دی ها او بل چې کی دی لکه او لکه مو سب دې زبردست ها او بار چې کی ملال لګي دی دا به متو شي لکه او دیر زبردست ماحول دے لگا ابھی بھی اٹھن لگا بابو کے تک جو تھی تو آپ تک کچھ دے لگا ایکوب ملی خالق آغا چھ رگلی دی آپ ان سسٹم چھو گرے لگا نو آپ بخواد شی تک مسلم نہ بخواد بولی ہو مسلم نہ بخواد بولی تو سر اتلا شد لوکیشن ہوتا وشی اچھے کم دیتا لگا دل تر اتلا شد لوکیشن ہوتا ویرکا بس لوکیشن نہ گلی بس پیشاوار دے برکو پیزا ہٹا غطا غطا مخامہ خلقا مکډونلډز ته مخامخ داسي دا ګریزن پارک کې دلته غوې دي او نو باید دغه پارک او زبردست مې کومه پیزه دې ته ایلی دا پیزه دې ته کومه ایلی دا پیزه دې ته کومه ایلی دا ټمبه ته بس وای ایلی دا اوس دې روډي غار ټرین دې ته لګه چې دې ته ایلی امو دې یې کې نیمه په وړي کور نه کیږي دا ګوشي مو خدا مې تا مو ویزا مې تا نه حال تر په ګوډي کې لګیا او ها ټرین ما په ټوله ته وشي دې ټرین ولا سي دې ته مو غرو سو میٹر دا جیو میٹر دا سمجھ نہ پاتے بولا دا اس تو جی جب تو مو بلی کی تو خیر دا گور دا سر گور گور دی ہاں براغ دا خدا ز ز بولن چھ دی نہیں دا کلا از بنا مو گا بس نہ تو تو نو ری ولی ٹرین کر مو ٹرین کر بلے نہ کر موبائل کر دا فوٹون پورا ہوشی او سوم را رشو کنا او او تے ری نورن نہیں پتہ مر رشو کٹ بریگاڈنگ رے اس تن کنا چھ گون دو گھنٹے کے مالے رہو ول اللہ او دا خبر نہ بدل وجی بی دا کرم او تو گئی جس تر تس جان ستا ہے جنا جان تے رسو چھ پیزا ہٹ تس سد نی دا خبر ما کوا تقریبا رش پونی مڑکو دم نہ رش ہو غلط مکور ہو غلطی نا چمو ته کومې لارې شي له غنا خبر اوره چمو ته کومې لارې شي اته سي بل زینو مې د شي ایتالین مې د وشاله اته سي نه منه جانس فلم مې ته وشه اخو یا مو ته غاو پر موې شي کړي پیزا هټ ته بوسو بل زیت نو ایتالین پاتره لګي چې پاتره لګي چې سخ قسم کړه او قسم واجه واجه زو بل جګ نه نه خرو بنګور لګا زشه او د ایرودا د څنګه جوړا شو نو بس ته تو کلی نه مو چې نو والله بس کلی نه جمع ډونټ لوندې نوستو اواز مې ته کومې زامه د جیسو او میتا او میتا خو بلزینه لګیا او چې پیزا ور باندې خوري پیزا خو بالکل اخو لګیا او مطلب اوس په ګور کې پروتو شه ډاکټر ګرمي وا نو بس جمع ټلیفونو کې دا چکار مو پیزا مې دغه کلی بس چکار بو لګی بیرو وو ته بس وایم نو سم شو بارون پکې وښه ولو نو مې هو بارون دا سي او بس خو دې په موسم خسته ګرمي وا منګرو سره پیزا شریکو چې وی ویني بالکل او لکه بعض آری ملکون کې خپل شوندې پیزا وی کنه چې لکه بل بل ټیسټونه وی او دې دې پیډه اوسه شریکو د نړی مرګری په تنه خواند ولی ویډیو نه او ټول مرګر ته دوا سلام امه ته ټاپ کس دوا سلام نه کو ته نه ير شو کنه ته چې مش دوا ورته هزه دا مرا خبر وړو کی نه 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 دوا سلام نه کو کنه زکه تر دوم سو خپانش ام په دې ګام خبرې لګا وکړم دا لري ګرګ نه ده نو پاتې سیمرم خلک د ویډیو ګوري
فوټو ته مو ته من لګې دې د اوسلام او په د اوسلام نه راځه خبره ده چې باز چې کوم ځای پیزا روشي سه په لګې ولاګه نو دلې زد نیولې و چې دلته و سه په لګې لاونه کی لکه وید خپانه شي مو سه وید غاړه نه وید مې د زمي وید غره زه په سپورت وار مده پسې وټه زو زه غره جمعه ډوډ لون دیو ما زه په تو کلی روان شم ته پوه شې په دې تاسو کې چې ګوب دې مې لکه جاوید روبستو او زه په نیم چې څه پښې کې اوسه کې نه او اصل خبره بلده سپورت دې وی ما بس خبره ده چې هر څه خبره ده بس بالکل بالکل خوشاله مکان نور بس به کبه دی مړه چې تاسو موي سره به ماته یو خبره تاسو کومه چې تاسو موي سره به په موږ هر وخت خوشی ده بس اخو دې خبره مانا نه دی چې تاسو موي خپل قیمتي واخ ورو کړو الله دې تاسو واخ کې برکات ورو ولي مکه په تاسو باندې خوشاله ولي او متا به تب کې سي لکا سب کې یو اورون دوستانو ته مشورونه ټول نو کې دا سلام کو بهبوت دا سلام کو او زه جمعې ته چې کنه خوشاله کې نه خو خوشاله پوي نه کوم خو چې بس خوشاله ده اوس به دې ویډیو کې چې ما یې نو دې ویډیو کې ما یې نو چې کنه پیزا ته مو بوزم بس خوشاله ده بس رسې مړ بس خوشاله ده کنه چې بس پیزا وغره نو دې وشته نه ما کوي او بار وسره به زه شریکوم خو چې پیزا راشي بیا به ان شاء الله کاس کوم دې چې کوم پوت دې مو نه پر ودی ښه لکه چې کنه وی میس یو وېدا وېدا مو دې ډېر میس کوو خو ته بس موبایل باندې سوتی دا کنه مو بیگا په خبره کوم مو جمول وکړو لکه وېد نو او جمول لکه ګوي مو زشتا شټ شټ کیو وی کنه چې هغه کوم ضرورت شي موبایل کولو کې درو وي ویډیو کې مې وې اما او چې به مطلب ای تو ضرورت شي هغه موبایل باندې بس دا ویډیو مې مو وېد څه شي او چې پیزا روشي به تاسو ته مو پیزا شي او وګوره د خیر سره اما تو ٹرین دے رہا رسیدو ٹرین بس وہی دے دغه را شاو وہ دے سیدی خر بس ودا وسم دی ودو وقت کو بیا کرے تشی یو دی یاری دے پر وہ تے خر دے بیگا کو ہا دا مت بیگا پتہ نو گیا وہی دے پر دا نو ودا خر دا نو بس دغه دے رو بس تو بس ودو ولا ہے شربت کو مغشتے شربت شربت سونا موتو اما تو یہ جگہ سونا سمے زڑ کو لوی جی چھ لکه تاخو ته غلی غلی ګوره کړنه کوي دا دغه رول له خیر سره دا ټول چې څوک د ویډیو ګوري کوم شیرون دی که شیرون دی بټول ته یې شیرو سره تلشي ها زه ان شاء الله راشي خو به څوک راتل نه غوړي چې سره ډګه څه خبره ده چې مسکا مسکا ګیروشا او یوه نه مسکینه چې تلګوي وې مې ته وسه خو یا چکر نه دی خوان به وسو زه مې ته به چټلې کې د کینو ما ډېرې شي که څه ډېره چته ډېره زیاته چته یاره ولګه پدې کې بوي ډېرې شو نه کدا سر پخلي ها دې کې دې پکې نه